Control in. په کنټرول ان باندې مو سره دا چې کوم موږ سره دا نوی ډاکومنت فار ایگزامپل جنریټ کیږي دا نوی ډاکومنت موږ سره شیر راغلو هغه وینډو راغله چې په دغه کې موږ مختلف قسم پراپرټی سیټ کوو ګوره که خیال وکړي دلته بای ډیفالت چې موږ کله دا ډاکومنت جوړ کو څومره پیجز پکې یو پیجو کنه دا که تو غواړي چې تاسو سره زیات شي دا ځنه ته چې کړی شي نمبر اف پیجز پکې زیاتاله شي اوس مو چې کړلې فار ایگزامپل 15 پیجز مکړي په 15 کې به اورډم یو ایون بم وی اوس د چې کوم د لیکل کته خیال وکړي ډایریکشن چې د رائټ د لیفټ نه موږ سره چې رائټ سایډ ته دی کنه د ډایریکشن اردو ہے حالانکہ زه غلط شولم یو رائټ نه په خله ټیکی هم خو ډایریکشن په لاس باندې موږ سره چې د رائټ نه لیفټ سایډ ته کته چې زه چې کوم دا اردو سٹارټ کام لیکل به بیا مونږ داسې شي خو تاسو سره به سٹارټ کیږي دغه لاین به دغه مخ راوګ دیږي اوس کله اردو لیکل کې لاین دغه مخ راوګ دیږي مله دغه کار نه سٹارټ شي رواني چې دغه زه تر اوره سږي بیرته دلته راشي کدلته ته ولا ډایریکشن شي کړو لیفټ ټو رائټ کړلو نو اوندا لاین به لیکل پوندغه زه کی شي خو سٹارټ دغه نه شي داسې سیټ ته وګدیږي چې کله دغه زه تر اوره سږي بیا دغه نه راشي خو نورمالي دا انګلیش لیکل داسې وی ډایریکشن د ټیکس ولا شته د موږ سره په اردو کې چې وی رائټ ټو لیفټ دا ټیک ته دویمه خبره ده چې موږ سره چې دا سنگل وینډو وکنه مو سره وینډو چې کله جنریټ کیږي زه غواړم چې مو سره ډبل سایډډ جوړ شي او ډبل سایډډ کیم کوم قسم چې مو سره په یو سټیم کې چې کله زه قسم چې مو سره زه سیټینګ کم چې دواړه وینډو اوس په حال یو موږ سره په ماستر کې راغله چې موږ سره دواړه راشي نو مو شوق د دویم آپشن ډبل سایډډ نه وي ځکه چې زه کنفیګریشن یا سیټینګ په دواړو کې کم او په یو ټینګ کې زما ته دواړه وخی چې ما ته ډایریکشن دغه پته لګیږي چې زه اوس په کوم کې کوم ځای کې پوزیشننګ و دا کم دا اوس نورمالي مونږ کومه سپیسنګ ورکوو دا څه دا ګټر مونږ دغه ته چې کله پرنټ وباسو نو په کوم ځای کې چې سټیپلر لګیږي یا بایندنګ لګیږي او ځکه ته څومره سپیس ورکې چې دلته څومره ویل یو سپیس ډیر ورکې امره به تاسو سره په لیکل په پرنټ کله چوزي په هغه سټیپل کې هغه په بینډ بایننګ کې بیتونه بندیږي نه اکثر ځنې کتابونه که وکسي دمره زورونه خلک بوکي چې هغې یو باسي یا کونډي یو باسي هغه غلط شوی نو ویل وي موږ سره کوم ځنه دغه ځنه کیږي کمیږي زیاتیږي دا چې څومره تا ته ریکوایرډ وي داسې چې کوم مارجن دی مطلب د ټاپ لیفټ رایټ نه دا که ته وله سپیس کمه وي زیاتوي نو دغه ځنه دلته یونیفارم ور کړی د ټولو سایډونو نه ګوره دغه نه که وکسي دغه نه وکسي ټول سیم دی کنه نو دا سپیسنګ موږ سره چې شي په بیس باندې دغه ځنه دا مارجن ور کړی اے فور دے اے فور سائز پر ملی میٹر کی موږ سره شی 210 ای ویڈت وی 10 210 ته او ہائٹ چ عمر وی ہائٹ 297 ملی میٹر دے موږ سره دغه سایز دے اوورال چ عمر می دغه سیٹنگ او دغه پیج ولا موږ دا وکړلو فار ایگزامپل په دغه باندې مکلیک وکړلو اوس په تاسو یو چې موږ خو دا شای کړو موږ څه ویل اول خدا او سجدې څومره پیجونه جنریټ کړ 15 پیجونه جنریټ کړ دویمه خبر ده چې موږ وی چې کله موږ سیټینګ کو نو په سیټینګ کې په کور دی چې ما ته دواړه خو فی الحال خو موږ سیټینګ نه کو سیټینګ خو خلک په ماستر پیج کې کیچ په ماستر پیج باندې موږ کلیک وکړلو د مو سره چې را وستو اوس زه فار ایگزامپل دلته ویو لرو شم فټ ټو وینډو وغه نو په فټ ټو وینډو کې تاسو کته شو موږ سره چې دوا پیجونه راغلي ای دغه بزون لا سیټینګ وکي دغه بزون لا سیټینګ وکي دا پوزیشن دا به تو ته کلیر شي نو کلم چې دا ته سیو کې ای سیو کې دونه بعد به چې په کوم ځای کې مثال دغه ځای کې زه لیکل روانه مو دوزه کې لیکل دلته رول نمبر روانه ما پیج نمبر روانه مو دلته پیج نمبر روانم نو دا به ما سي په پرنټ کې چې کله پرنټ ټو بوسي دلته بایندنګ کې فار ایگزامپل دلته نمبر راولې نو په دوزو کې به تاسو سره ټولو کې نمبر به په دوزو کې دلته لیکل یا په سنټر کې یا چې اني کوم قسم ټایپینګ یا کوم قسم سیټینګ هم کې تو غوړې ته په کې کړای شي اوس اول چې کوم دا پیج دی زه په دغه پیج کې شي کوم زه په دغه کې سیټینګ کوم فار ایگزامپل دلته مو شي وکړلو دا مو وښتو دا زنه به شي وکم دا به 20 ټو کوم فار ایگزامپل انټر مکړلو دا زیات شولو دلته به زه اوس شي کوم انزرټ پکم دا کوم موږ سره پیج نمبر شولو پیج نمبر بزت شیکم په سنټر باندې بیکم ور سره دا بز سلیکټ کم فار ایگزامپل سلیکشن نه بعد ما بولډ کړلو بولډ شولو اوس دا چې کوم لیکل دی د دغه ایرو په ټو باندې بز دا سلیکټ کم سلیکشن نه بعد به کنټرول سی وغم دلته براشم دلته به کنټرول دوزه کې بز کلیک وکم نو دلته ما سره چې شوم دا دوزه اعلان راغلو زبا صرف چې یو کوم دغه ټول نه زبا صرف دغه لګ ایڈجسٹمنٹ وکم سلیکټ پی کم داسې او سلیکشن نه بعد بچ یو کوم لګ به ولا ایڈجسٹمنٹ وکم خدای نه چې کوم د لاین مونږ ته دل تخکوري په پرنټ کې به دا لاین ور سره نه رو درمیده صرف مونږ ته غایډ لاین راکې
چې مطلب دا چې دغه ځای پرې به تاسو سره دغه ایریا مطلب په دمره ایریا کې به دا رودرومي دلته مو دا سیټ کړلو دلته به شی وکم دا مو سیټ کړلو خو په بعضې ټینګ کې مونږ د دغو کن سیټ کېدو پوره دلته خو آلریډي ګایډلاین شته خو که د ګایډلاین نه وي نو ته دغو ځای نه هم شی کړی شي په بعضې ټینګ کې په داسې ځای کې به تا ته ریکوایرډ وي نو دغو ځای کې ته څه شی کړی شي دغو ځای کې لیکل کې په یو هغه باندې یو ډایګرام ډرکوې نو وخت کې هم ته څه شی کړی شي دغه ګایډلاین چې کوم دي دا هوریزنټل ګایډلاین و داش کوم ورټیکل ګایډلاین دي دا موږ استعمالاله شو مختلف قسم کله چې موږ ضرورت یې زبا فار ایگزامپل دا به ډیلیټ کوم چې دا کوم دا به دا وخت اوس نن ډیلیټ شو لو کنټرول سی دلته براشم کنټرول وی او دلته به کلیک وکم نو دا هم دلته راغلو سایډ نه مرا واستو دا مو سره پیج نمبر شول زه اوس بیا د وزن چې کوم زمي سوال په تور باندې د وزن کې مو ډرا کړلو دا ټیکس تر دغه ځای پورې په دغه کې چې څه شی په لیکي کوم قسم مثال په تور باندې اول خو به دا چې زه بولې د وزن د فونټ سیټ کوم چې ویزیبیلیټي مو سره ای مو سره یو کتاب دی فار ایگزامپل دو زنه بزه دا سلیک کم دا بلگ ایڈجست کم دو زنه بی سلیک کم ایڈجست پی کم برا ما راوستو اوز دا ما کنٹرول سی کڑلو دیو زنه ما کٹ کڑلو دل تا بچه و کم کنٹرول وی پا دو زنه که ما پیس کڑلو برا بی کم که دغلا تا یه چه زوله دا فونت چه لگ ویزیبیلیتی خی دو زنه ما سلیک کڑلو دل تا راغلم فار ایگزامپل دو زنه چې کوم قسم فونټ هم ولور کې بمبئی په نامه باندې یو فونټ دی بتول ویر کړو بمبئی بلیک پیکو ډېر غټ شولو نو دو زنه به زه ولت شی وکم دا فونټ په ولکم 18 انټر م کړلو اوس هم پوره نه رودرومي نو زه به دو زنه دا سلیک کړم دا سایز به وله لږ زیات کړم دغله سایز مو وله زیات کړلو دا به ختم کم او دا بل به دلته راپیس کم ځکه چې پغ باندې چې که دا ټول سیټنګ کم هغه نه اسان دی چې زه دا کټ کم دلته راشم پیسټ م کړلو دا هم ورسره سلیکټ دی دا مې دلته سیټ کړلو کلر هم وله تاسو چینج کولی شو مطلب کوم قسم کلر هم وله ورکو دا الریډي دلته بلیک دی چې بلیک نه علاوه بل وله ورکوم خا دل تک ته وغوړې په دغه ځکه اوس نزد شي کوم دا مسلې کړلو په دغه باندې نزد شي کوم اول خدا چې په دغه باندې ز بارډر لگاوم کوم قسم بارډر لگام فار ایگزامپل د ټو لاین بارډر لگام چې شي کوم دا ولا موت شي کړو 10 پکسل مکرو انټر مکرو نو دغه نه د ټو لاین په چې کوم بارډر دې دا تراولو دا مسلې کړلو دل تراغنم ی دغه نزد شي کوم دغه نزد یو بل قسم بارډر ته وون چې پته راته لګي چې ډیفرنٹ دې دغه نه مدا ته وکړلو دل ته زراغنم دغله به شی وکم دغله مو ویر کړلو 10 پکسل انټر مکړلو نو دغه نه دا پکسل او دغله کوم سوال ته وغوړی چې کلر هم ولا چینج کم دغله به زبل قسم کلر وکم خو بل نن پکې بل هغه مرته وخم که تاسو وغوړو دلته څه مخصوص کلر دی غنه علاوه نور نشته دی کته یو خپل کلر وغوړی یو کلر د په ذهن کې وی چې زه ولا دا کلر وکم نو ابته سرنګ ورکه دغله بم دا کلر چینج کوم مثال دا مو ولا یلو کړلو یا یلو لګه ویزیبیلیټی کمزورې ده نو زه به دا ولا چینج کم فار ایگزامپل دا میجنډا کړلو نو دا دواړه قسمه بارډر مونږ بارډر کې ډیفرنٹ دی دا ټو لاین دی خو په منځ کې سپیس ډیر دی او دا انټرنل لاین لږ تین دی او ایکسټرنل چې کوم لاین دی دا مونږ سره بورډ دی اوس دغه کې څه بیسک چینجز یا بیسک سیټنګ پکې مونږ وکړلو مونږ راسو چیرته دغه سایډ لا راسو دلته اوس دا چې شاید دا فرست نمبر پیج دی په دغه سایډ باندې چې زه لاړ شم مو سره سیکنډ نمبر پیج شی او شو سیکنډ نمبر پیج په دغه سایډ باندې ګور دا لیکل دلته راغلل په ترډ نمبر باندې بیا دلته راغلل بیا شول اوس پسې څه دا به دلته دا به دوزه کې نور اټومیټیک تاسو سره په خپله باندې چې څومره غم دي دا به تاسو سره په همدا شکل کې رودرومي کومه پورې چې لاس ته پکې نه وي رسیدلی نو داسې قسمه سیټنګ چې کلم ته وغواړې چې تاسو سره یو بوک اکثر په سافټ کې که تاسو بوک وکسو میکزیمم بوک داسې ټو سایډډ وي یا ځنې کمی سوال په تور باندې تاسو چېرته قرآن مجید په موبایل کې سافټویر انسټال کړی هم نو داسې په بعضې هغه کې داسې ورکوي یا په لپټاپ یا په چشي باندې ګورم نو آر ډیزاینینګ یا هغه کیدلی مونږ سره په چشي باندې یا په دغه سیټنګ کې کیږي خې دغه نه علاوه یو بل ضروري شی دی
قلم چې ته لیکل وکې مثال په تور باندې تا ارشه ولیکلو نوټس ته جوړ کړل یو کتاب د ولیکلو او ته چې زه ادخ پسې په بیک گراوند کې چې شی راولم ادخ پسې په بیک گراوند کې یا په لیکلو باندې واټر مارک راولم په ان پیج کې او یا چې شی راولم زه یو کمپلیټ مونوګرام راولم خپل ورته په بیک گراوند کې یا ورته یو تصویر راولم یا مو مثال په تور باندې یو داسې ریپرزنټیشن د پوره یو داسې شی ته غوړی په تصویر شکل کې چې زه په بیک گراوند کې راولم نو عام پکې تر واستای شي فور ایگزامپل دلته به زه وکسم کې مو سره چېرته الریډي یو داسې فایل وي چې پخکې لږ لیکل وي چې ځکه چې هغه نه به لږ اسانه باندې دا شی وشي دلته به ډایرکټ راشي دغ کې څه شته که نه شته نو دا به داسې بالکل او د کلم چې پکې ایڈیٹنگ پوسیبل کې بہرحال یو لائن بولی کو اب بیس کاپی پیسٹ باندې کو دلته بس چې او کوم دوز نه بدا ساين صرف هم زه تاسو ته پکې وخام چې تاسو به واټر مارک په کې سرنګ راوالو هوریزنټلی ورټیکلی یا مطلب ډایګنلی یا تصویر او هغه راوستلو لپاره بس چې کوم بہرحال دا زون لا شاید دا بس سٹاپ کوم واټر مارک پیته